اشراقت نفسي بنور من فؤادي. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. زه دولت خان عمری ستاسو په خدمت کې یو بار بیا حاضر یم د نوې کلاس سره. نن مشتی راځو په ټولز کې لاندې درې ټولز دي. د پکچر ټول په بابت باندې مشهور دي، دې ته پکچر ټول وایي. یعنی په دې کې ستا سره یو تصویر موجود دی، عکس موجود دی، د خپل ډاکومنټ کې ږدې دا ته راوړلی سي. موږ به یو سمپل کار راواخو. د تصویر درې شکل دی، یو څلور سره کنجو والا دی چې بالکل د تصویر والا وایي، یو دی ګول ایلپس ټول دی چې دا تصویر که چیرې زه واړم چې هغه د ګول تصویر وي هغه هم کولی سي، او یو دی کارنر راؤنډ والا چې دا کارنرس چې کوم دي کنجان یې کوم دي هغه یې راؤنډ دي وي. خیر، فی الحال عرضي طور به موږ دي د پیک ټول باندې د سلیکشن وکړو، ډیلیټ پیک وکړو، سلیکشن به وکړو، ډیلیټ پیک وکړو، پر دې کې موږ دي نن کار کوو انشاءالله. دغه تصویر له مودې له تصویر راوړل د ډبل کلیک په دمه بینس کې د موږ دي رایټ کلیک ورته وایو. دا که موږ دوه واره یعنی لیفټ کلیک ورته وو دلیا ستا سره تصویر کم ځای باندې پروت دی هغه تصویر و دې ځای له راوړه، دا به تصویر و دې ځای ته راوړل سي. ګوره موږ ته که چیرې پکچر ټول سلیکشن کړی وي، د پکچر ټول سلیکشن کې د ده مکمله سیټنګ دی. اول دغه شرط دغه شان خو موږ ته یواره مخکې هم د دې ذکر په تیر کلاسو کې کړی و د ټیکس باکس په ذریعه کې سره در دې پورې که څرنګه موږ ته غواړو څرنګه بارډر ورکړو دګر د ذکر یواره مخکې موږ سره تیر شوی دی. په دې کې نوی شی دا دی چې د دې تصویر دغه رنګه که چیرې دغه تصویر پر دغه ځایګۍ باندې راؤنډ ای ګول یې جوړی یا راؤنډ شیپ چې جوړی ته کولی شي چې د دې ځای څخه اوسي یا روټیشن ټول کې د دې ذکر مخکې هم په کلاسو کې شوی دی. دغه درې شان نوي کې دي موجوده دي. او که چیرې زه راسم هینډ ټول ته، په هینډ ټول کې چې زه اوس راسم د اینډ ټول خپلې پراپرټۍ درته خلاصې سي. په دې کې اول دغه دوه باکس چې کوم دی دا تصویر په داسې انداز کې یا دوری د دې خوا صفر دی او د دې خوا چې هر څومره وړي اوس 3% یا 8 ملي متره چې دی ودې څنګ ته دی. که زه وغواړم چې دا 10 ملي متره دوری ویسه پر دې څنګ باندې وړلی سي. که زه وغواړم چې دا لاندې یا لوړ زه وغواړم چې د دې ځای څخه ته دا 10 ملي متره لاندې کړه، یعنې که دا ځګي سره ټچ وي دا 0% وي د دې خواسه 0 وي، او که داسې وړي د دې څنګ په دغه باکس په ذریعه باندې وړلی سي، او که داسې لاندې را وړي په دې باکس په ذریعه باندې را وړلی سي. یعنې موږ دا وخت فی الحال داسې مینول هم دې کار کې کولی شو چې د خپلې مرضۍ په مطابق باندې یو ځای نه یو ځای کښېږدي. بل دغه دوه باکس دي دلته فی الحال د ده دا سټریچ کول دی، هایټ او ویرت دی. دغه تصویر فی الحال چې کوم ده اخیستل شوی دی دا زه غواړم چې د 19% څخه دي 1.5% سي، یعنی پراخ دی سي. دغه 1.5% پراخ شو. که زه وغواړم چې دا اوږد سي، هایټ چې کوم دی هغه دې هم 1.5% سي، دا به بیا داسې هم 1.5% سي. دا یې هایټ او ویرت دی. دغه بعد زموږ سره برایټنس خانه ده چې موږ تی څرنګه به د تصویر ته برایټنس ورکولی شو او یو کانټراسټ ورته ویلی شو. برایټنس مانا رڼا ور زیاتوم، دا د 50% سي. یو کانټراسټ چې کوم دی زه هم دی لږ دی نور تیز کانټراسټ ور زیاتوم هغه دی 50% سي. که زه وغواړم برایټنس یو سلو کم کانټراسټ د دې ځای څخه هر 2% ورته کولی شي ستا د خپل ضرورت پر مطابق باندې. د دې په خپل حالت کې پر صفر باندې دی. او بل د ده روټیشن دی چې موږ څرنګه وده ته روټیشن کو. روټیشن معنی په دغه ځایګي کې دغه باکس کې دننه تصویر د 2% روټیټ وي. زه وایم چې دا دی تقریبا 50% روټیټ وي. دا په دا تصویر کې دننه روټیشن کوي. یو دا روټیشن وي چې زه وګر د باکس ته روټیشن ورکوم بیا دې 50% دا باکس روټیټ سي. دا باکس به په دا انداز باندې روټیټ سي. دا زموږ سره دغه د پکچر ټولز وو. دا درې ټولز که ته د دې ځای سه استعمال کوې یا د ټولز په مابینس کې په خپله مرضۍ باندې استعمال کول غواړې ته استعمالولی سي. او یو شی بل دی که ستاسو غور کې کړی وي زه به د دې ځای سه دا 0% کوم
ګوري کنټرول ته بم ور راسو دا روټیشن به ختم کو صفر پک ټول لراسه په دې کې کچیر ز دې ټول لراسم بالکل اټس اپشن لاین نون کیږي لیکن کزا راوند ټول تراسم پرام پکچر ټول کې مر سره دا غیو شی زیات سے کارنرز چې دا کارنرز ته څومره مثال ګوله هغه درته پر تعلق ساتي چې ته څو اوس دا وخت ما سره شپږ دی زوم تقریبا دا د 15 ملي میټره دی راوند سی دا به 15 فیصده او که زوام چې دا دی بالکل 0 ملي میټر سی نو بیا دی به 0 ملي میټر سی هغه درته پر تعلق ساتي چې ته دغه کونی چې کوم دی کونجان چې کوم دی د سلور خال څخه دا څومره راوند دی تاونه راوندو ولا شي د مر سره د نن سبا کو ان شاء الله سبا به مشتي پر باکس ټول باندې ان شاء الله.